السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. په دې هیله چې جوړ او روغ یاست. زموږ ورسته د نن ورځې درس دی په دایروي حرکتونو کې ډاینامیک یا د قوې څېړل په دایروي حرکتونو کې. راځو نن د قوې پر تاثیرات باندې په دایروي حرکتونو کې بحث کوو. راځو لومړی په دایروي حرکتونو کې مماسی تعجیل فرمول لیکو چې د مماسی تعجیل فرمول په دایروي حرکتونو کې A مساوي کیږي وی مربع تقسیم پر آر باندې چې په مخکنیو درسونو کې موږ تاسو په لاس راوړي وو. اوس د فرمول څخه وروسته چې دا مثلا دلته موږ ته تعجیل راشي او وی خطي سرعت راته شي او آر هم د دایره شعاع ده. له بل طرفه موږ تاسې لرو چې که چیرې موږ تاسې وي سرعت پیدا کوو نو موږ تاسې وایو چې ایکس تقسیم پر ټي باندې. خو په دایره کې چې کله موږ تاسې سرعت پیدا کوو خطي سرعت نو دلته موږ تاسې د اس یا د قوس وهل په واحد د وخت کې چې د مکمل دوران وخت چې په پیریود ورته وایو په غټه ټي سره ښیو چې دې ته پیریود یا د مکمل دوران وخت وایو او اس د دایرې محیط راته ښیي. اوس وی مساوي کیږي که موږ تاسې یو دایره ولرو نو د هغې دایرې محیط چې دی چې د آر شعاع ولري د او مرکز د آر شعاع باندې یو دایره ولرو د دې دایرې محیط چې دی هغه مساوي په 2 پای آر سره دی د یو دایرې محیط. اوس د دغه سرعت د پیدا کولو لپاره موږ راځو د اس پر ځای باندې قیمت وضع کوو چې 2 پای آر تقسیم پر ټي یا پیریود باندې. نو دا د سرعت لپاره فورمول شو. که چیرې راسو د مماسی تعجیل کې د وی پر ځای باندې د وی قیمت وضع کړو نو رابطه به داسې په لاس راسي چې ا به مساوي سي د وی پر ځای باندې به قیمت وضع کړو 2 پای آر تقسیم پر ټي تقسیم پر آر باندې رابطه به مساوي سي دا پتوان د 2 دا که مربع کو 2 که مربع کو دا 4 پای که مربع کو دا پای پتوان د 2 او آر پتوان د 2 تقسیم پر ټي پتوان د 2. دلته به یو مخرج ورکو او ورته سرچپه لیکو یو تقسیم پر آر باندې یو آر به د آر سره خلاص سي نو ا به مساوي سي 4 پای پتوان د 2 آر تقسیم پر ټي مربع باندې. نو مماسی تعجیل د آر او ټي له جنسه یا پیریود له جنسه په لاس راوړی وي. اوس که راسو د نیوټن دویم قانون ته د نیوټن په دویم قانون کې موږ تاسې لرو چې اف مساوي کیږي ام ضرب د ا یا اف مساوي کیږي ام ضرب د ا پر ځای که د مماسی تعجیل قیمت کښېږدو وی مربع تقسیم پر آر او اف مساوي کیږي له بله طرفه لرو چې وی مساوي کیږي په آر ضرب د اومیګا سره د خطي سرعت او زاویوي فریکونسۍ ترمنځ اړیکه. د خطي سرعت او زاویوي فریکونسۍ ترمنځ د اړیکې څخه لرو چې وی مساوي کیږي آر ضرب د اومیګا سره نو اف مساوي کیږي د ام به خپله ولیکو د وی پر ځای به قیمت وضع کړو
نو د وی پر ځای چې قیمت وضع کړو نو r ضرب د اومیګا په توان د 2 تقسیم پر r باندې نو f په مساوي سي په m r مربع کېږي یو r به د r سره خلاصي r اومیګا سره اومیګا په توان د 2 سره نو په دایروي حرکتونو کې د قوې اندازه کول به د فورمول په مرسته باندې په لاس راوړلی شو